کم په دې بند کې کور اغستی و. یو دلاور دی یو دلاور بر رور دی مړی نوم نه راځي. یو پوډری دی یو جانبانو جانبانو نه راځي. زه په کور راننوتې کم باندې ګزارنه مو کړو ډزې را باندې هم دلاور وکړې دوه دادی کالتو زم سره موجود دي. کالتو زما سره موجود دي دادی دوست په نور دعوه کوي. هغې نایې کلی کړکۍ مړکۍ هم ماتې کړې او کړکۍ ماتې کړې او د هغې لهم بې عزتي وکړه. دا کور نن سفلس زره کړی دی. دوه خویندې پکې اوسي. زما دوه بچي دي یو اجاز دی یو شیزاد دی. هغه ښکته تللي دي او زه دوه پیرې تاڼې ته راغلم. زما سره پولیس موجوده لاړو. زه د شکل نه پېژنم خو د نوم نه زه نه پېژنم. او هغو زما سره لاړو. د هغو موجود یم زما سره بیا هم وهل ټکول هغو بل وکړو. دا زما د خور ویخته دي. دا زما د خور مخ دي. دا زما سترګه مهرباني دا وکړي. زما سره همدردي وکړي مرام وکړي. زما څوک راپورټ نه لږ لازم چې زه مړه شم. ما زما راپورټ وایي. زما سره اخر انصاف وکړي. زما سره جی ډی پی او ډی جی زما سره میګور ټول افسران امداد وکړي. زما سره د همدردي وکړي. د کونډه یم زما هیڅوک هم دي ته تر اعظم راپورټ کوم. هغه ګرانه دي تاڼې نه کوزېږم. زما سره پولیس وایي ولېږل. د هغو د مخې نظرونه به کوڅو کې راګلولې. زمتر انصاف نه کېږي. زمته دې مټوي. زم نکته ده کې وته سکل. زم نه یو دغه کوڅو کې راکل. پیسې زم ما کار موجود دي. پرده موجود ده. زم ما کور دي سپات دي. دا وی اکته دي کو زم ما کور کې یو شهر سي ورس پرک شو. زم ما بده دي مواري. زم را کوي چې اوس چرته زم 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 ما څوک رپورټ نه لیز. زم او د قشان سم ولې دا موبایل ولاړ دلته پولیس راځي. زه د موبایل نه موبایل دا دی ولاړ دی. دا موبایل ولاړ دی. دوه دین تر حل دا موبایل پدې سي ولاړ دی. موبایل دا دی پدې سي ولاړ دی. سر نو نیول ما په کوڅو کې راغل. ما وای زما زور دی. مهرباني وکړه زما پن ټاڼې والا امتیاز وکړي. پیرې کور چلکړی دی. بیا هم دې برای را چر خرڅی پوډر خرڅی شراب خرڅی هر څه کوي. تاسو ته څوک هیڅ سم نه وایي. نو غریب یم عجز یم. خدای دې پاره زما سره رحم وکړي په باندې. تاسو په دې تاڼې ته چې تاسو له داغو د مخ داو کوم کم کم پولیس زموږ سر تلي. تاسو له داغو د مخ تاسو ته وایي یار زموږ سر له داغو د مخ په موږ گزارو نو شو په موږ د هوښ زموږ د تاسو هیڅ حکم نشته.